السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا محترم استنى كرني چې په دامنې او طول باندې غسل لازمیږي، په بول باندې ولل لازمیږي، او همونی باندې ولل لازمیږي. محترم که په بول باندې غسل لازمی دی، کوشادی خو ما وسب خانه خراب سی وای، نه هر انسان به خانه خراب سی وای. نو بول فورس کې سره درس لور واره کینو، بارو درس لور واره غسل کړي. از او تخ بلاو خوزوانان اسمین سر اسمین جرو بسه کولا خواران دا او داسه او بلا با دی پرلگیجی بدنو نیزعی پسینو سن بیا فدی بانی غسلو نکوا. نو داد علا رحمتی چی پا بولو بندیه رموز غسل ندی لازم کردی، پا منوی که لازم کردی، او پا منوی که الله امر دید، الله در رسول امر دید پدی که باید چونو چرانیوی، او داش دي حكمات خواري چې په سواجه باندې ابن القيم فعالم المقعين جلد ومس فدوس الوش كده تفرا وزاحت ورکلی دي وای کوم چې انسان بدن مونی ووزي، یا د شجی بدن ته مونی ورس د شجی مونی راوزي د انسان مونی راوزي دواړه هغه د نطفه لري، وای دغه نطفه چې ووزي د انسان بدن څخه. نو دلته که انسان غسل نو کی در دیر و امراض و سخا طبیبان وای مخامخ بسی سکاق کم منافذ و کم سوری چی دی در منی و پوتول و پوخ کی پر انسان مدیو نو از زور رازی مستاس و زوانان و پاپویجو نه. یو چا ما تی وقت بیان کوا در اسپنجر سمی بحث کوا تو دست میجر تو بطل در زوانی پر رغیدو ول ما ټول څنګه یو دور سم مال جمعوي کول اس کې نس کول دول و داس په دوی درې میس کې ور جمع کو. انو دا نه پرول ما دا د سمیږي د سپیږي تو به حالات سنت مال ما و چې د سمیږي تو کې مثلا څنګه کې پیات راځي. نو بیا مې ورته وویل چې په ځواني کې چې تا جمع کوله خو دا چې ما زور کېدل ډېر خوند به و، ډېر خوند به و دا د جمع په حالت کې. اوس څنګه حالت احساسه و اداره توالو دا وزا د زواني وخت مون پیاد سی و چې کوم حالات پر ما باندې راځي ولا کمار چې ما ته نش راولګي دومره می بدن درد وکړي دا وبره سوس. نو د خموش دی په قوت کیو په زواني کیو په زواني کی نه په پویر دا سی دی انسان سه او بوز کنر یو کشدی یو نوع زور پر دی بدن راځي دا د انسان په پوستو کې کوم سړی او دا دغه کوي بیا پرې نه ولل سی انسان بل ډیر مشکلات سره مخامخ سي. نو ځکه الله جل جلاله غسل پر موږ باندې فرض کړي، نو هغه امراض څخه موږ خلاص شو. ګوره کافران شهوت نه لري، دا چې ما څېړنه کړې ده ما له خلکو پوښتنه کړې ده یا ما ته شرعي انداز لګېدلی دی په کافرانو کې شهوت نه شته، هغه په ګولیو په شرابو باندې دا کار ته ځان آمده کوي. خو مؤمن کې بیا شهوت ډېر دی، دا چې انسان غسل وکړي نو چې غسل یې وکړي دغه اوبه چې پر بدن تیر شي که د نر وي که د ښځې هغه ماده هغه نطفه چې له ده وتلې ده دا خو یو نوع کمزوري انسان ته ورکړه. ځکه وایي له څو څلوېښتو ګولو د څلوېښتو ګولو څخه هغه وایي یو څاڅکي وینه جوړېږي، د څلوېښتو څاڅکو وینه څخه یو څاڅکي نطفه جوړېږي. ګوره دا څومره یو عظیمه قوه ده چې انسان سه ووتله ضایع سوله. نو دلته چې انسان غسل وکړي بیا بېرته هغه قوت راوګرځېږي، هغه خلا کمبود چې راغلی هغه بېرته پوره شي. نو په دې کې حکمت هم دغه دی چې الله زموږ د خیر دپاره دغه غسل لازم کړی دی. نو که دغه غسل نه وای موږ تاسې به هم لکه خارجان دی بیا به مو په شرابو په ګولیو ګزاره وه. اوس د یو سړی یې پښتون یې شل اولادونه یې څو یې لوڼې یې کیسه یې له خواته هغه ماده چې شهوت یې پوره یي او د کفارو ښځې چې دومره اولادونه راوړي دومره لنګې سي لکه دا زموږ ښځې مړې کېږي هغه ورځ مري. نو ځکه خو دې کې هغه اسلامي شان نشته، بدنونه یې ضعیفه دي، بدنونه یې کمزوري دي، دومره طاقت نه لري. اعلام الموقعين جلد دوم صفحه 23. السلام علیکم ورحمه الله وبرکاته. دلته که انسان غسل نه وکړي در دیر و امراض و سخا طبیبان وای مخامخ بسی سکاق کم منافذ و کم سوری چی دی
دغه د منیو په وتلو په وخت کې پر انسان باندې یو نوی زور راځي، موږ تاسو ځوانانو په پوهیږو نه. یو چا ما ته یې وخت بیان کول د سپین ږیرې چې مې بحث کاوه، تو دا سپین ږیرتوب وتل د ځوانۍ په رغېدو ول. ما ورته ویل څنګه یې دور څه یم، ما له جمعه وې کولی سي که نهسي کول. ده ول وه داسې په دوې درې میاشتې کښې یوار جمعه کوو. نو دا نفر ول ما السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یو محترم ستنه کړې ده چې په دا منی وتلو باندې غسل لازمیږي، په بولو باندې وندل لازمیږي، او په منیو باندې ول لازمیږي. محترمه، که په بولو باندې هم غسل لازمېدلی کوشا دي، خو زما او ستا به خانه خراب سوې وای، د هر انسان به خانه خراب سوې وای. نو بولو په ورځ کښې سړک درې څلور واره کوي، نو باره به درې څلور واره غسل کېدی. زه و توخ بلا و خو ځوانانو سپین سر و سپین ږیرو به څه کول، خواران د اوداسه اوبه لا به دې پر لګېږي بدنونه یې ضعیفه سي، نو ته بیا په دې باندې غسلونه کوه. اوبه وځي که نر وي که ښځې، یو نوی زور پر دې بدن راځي. دا د انسان په پوستو کښې چې کوم سوري دي، او د دغه که وای بیا پرې نه ولل سي، انسان به له ډېرو مشکلاتو سره مخامخ سي. نو ځکه الله جل جلاله غسل پر موږ باندې فرض کوي، نو هغه امراض څخه یې موږ خلاص. ګوره کافران شهوت نه لري. دا چې ما څېړنه کړې ده، ما له خلکو پوښتنه کړې ده، یا ما څه شرعي انداز لګېدلی دی په کافرانو کښې شهوت نشته، هغه په ګولیو په شرابو باندې دا کار ته ځان آمده کوي. خو مؤمن کښې بیا شهوت ډېر دی. دا چې انسان غسل وکړي، دغه د سپین ږیرې سپین ږیرتوب حالات ځان ته معلوماوو چې د سپین ږیرتوب کښې مثلا څنګه کیفیت راځي. نو بیا مې ورته وویل چې په ځوانۍ کښې چې تا جمعه کوله، خو دا چې معذوره کېدل یې ډېر خوند به و، ډېر خوند به و دا د جمعه په حالت کښې. اوس څنګه حالت احساسوې؟ وایي ده راته ویل دا د اوس دا د ځوانۍ وخت مې هم په یاد سي. اوس چې کوم حالات پر ما باندې راځي، لکه مار چې ما ته نېښ راولګېږي، دومره مې بدن درد وکړي چې دا اوبه راسه وڅښي. نو دلته خو موږ په قوت کښې یو، په ځوانۍ کښې یو، په ځوانۍ کښې نه په پوهېږو. داسې د انسانه څه نو دا د الله رحمت دی چې په بولو باندې پر موږ غسل نه دي لازم کړی، په منیو کښې لازم کړی. او په منیو کښې الله امر دی، د الله د رسول امر دی، په دې کښې باید چونو چاره نه وي. او داسې دې حکمت غواړي چې په څه وجه باندې ابن القیم په اعلام المقعین جلد دوم صفحه 23 کښې دې ته پوره وضاحت ورکړی دی. وایي کوم وخت چې د انسان له بدنه منی ووځي، یا د ښځې بدن ته منی ورشي، د ښځې هم منی راوځي، د انسان هم منی راوځي، دواړه هغه دا د نطفه لري. وایي دغه نطفه چې ووځي د انسان له بدنه څخه، نو